دوا عمر خوړلو سیاستمدارانو د امریکا ولسمشر جو بایدن او همدارنګ د اسرائیل لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو لڅه مودې ځان وروسته ټلیفوني خبرې کړي. د دوی ټلیفوني خبرو 13 دقیقې وخت نیولای. دا وخت هم بیا د امریکا د ولسمشرۍ ماڼۍ د چارواکو لخوا تخویل شوي چې 13 دقیقې وخت نیولی. په دغه مکالمه کې د امریکا مرستیال ولسمشره کاملا هیرس چې د امریکا ولسمشرۍ ټاکنو ته هم نوماندره حضور درلود، له دې سره آنتونی بلینکن د امریکا د بهرنیو چارو وزیر چې د سفر پر مهال هم و هغه هم ګډون کړی و. دوی د اسرائیلو سره بحث او خبرې کړي دي. پس دا چې عام فکر دا وایي اسرائیل د امریکا څخه سپورټ اخلي، حمایت اخلي، زړه کوي پر اسلامي ملکونه باندې بمباری او توغندي ولي. آیا په دغه مکالمه کې به جو بایدن یو ځل بیا د ملاتړ ډاډ ورکړی وي؟ آیا نصیحت به ورته کړی وي؟ او له دغه مکالمې څخه وروسته به اسرائیلو سره وضعیت څه ډول وي؟ په دې مورد باندې بحث کوم. عزیز مارج راسره په بحث کړئ. مارج صاحب مننه چې وخت مو راکړی دی. مارج صاحب، ستاسو په اند د تېرې شپې د جو بایدن او بنیامین نتنیاهو مکالمه په څه څرخېده؟ مننه تاسو ته ښېکي همکاران ته لیدونکو اړونکو سلامونه احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ګورې، ما مخکې هم ویلي دي او انګېرنه هم همدا ده، دا جګړه پردۍ جګړه ده. دا مدیریت د بل چا په لاس کې ده. مالک د جنګ زبرځواک هېوادونه دي. دلته دوی منځ د سیالۍ او رقابتونه دي. د اوکراین په بدل اخیستو سره د نړۍ پام بلې خواته کوله کې پوتین وکړای شوی چې د اسماعیل حنا په هڅولو سره دغه جګړه پیل کړه. دا جګړه وړه وه، کرا کرا لویه شوله، رقابتونه پراته دي او نور هم پراخه کېږي، لویېږي، لمنې غټېږي، غځول کېږي. نه اسرائیلیان غواړي جنګ وکړي، نه د غزې خلک غواړي په دې ډول باندې جنګ وکړي. نو بنام دوی په زور هڅول کېږي، وسله ورکول کېږي، خبرې ورسره کېږي، نوي پلانونه ورسره ورکول کېږي. که چېرې دا خبره ونه مني بیا نتنیاهو سره جمهور یا مشر د اسرائیل نه ده. معمولا په دنیا کې یو هېواد یا یو دولت د پټ څه لپاره جوړېږي، دا د خاصو اهدافو لپاره جوړېږي. دا یو اصل خاص اهداف، خاص مقاصد لپاره د بل چا په لاس جوړېږي، بل څوک یې نه کوي. دا دې ته خپلواک موږ نه سره، نه مملکت ده، نه دولت ده. نو اسرائیل په 1948 کال کې جوړ شو. د تاره چې ورته لاړ شو تاریخي بحث دی، خدای نامغه د مارک سایکو اند فرانس جورج سیکو له پروګرامو و چې موږ باید امپراتوري د ترکیې څنګه له منځه یوسو، څنګه سعود کورنۍ راوړو، څنګه له رشید و هاشمي له منځه یوسو، څنګه اجاز و مثلا نصر او جیکو سعودي پې جوړ کړو، څنګه دا واړه مملکتونه جدا کړو. بیا د پارس سایکس په 2022 کال کې نظریات او بالاخره د دانفورد هغه 1948 کال وینا ته چې خپازي ویل زه اسرائیل جوړو. بیا دا راټولول دا د جورجیان او سابلس اسپانیا نه دغه د تملوت او زهر او حریری دا خلک راټولول او ته وصل. دا خو ساده خبره نه، دا جوړ سره ته بالاخره بیا دې پروګرام دا چې امپراتوري بل ته لوی پراخي، هغه امپراتوري د خپل د ترکیه امپراتوري چې جوړه سو، خو نور امپراتوریان د روم او دای شندول. بیا دا جوړې د دریای نیل یا د نیل له سیند را دې خواته. دوی بیا وایي چې ماکم دې منګه درې منګه ابراهیم خلیل جد جوړه کړې ده، ځکه اسرائیل یعقوب علیه السلام دوم نوم د اسحاق علیه السلام زوی دی، ابراهیم خلیل مسیح. وایي دغه یروشلم هم د منګه داوود علیه السلام جوړ کړی ده، دا نور خارونه هم سلیمان علیه السلام جوړ کړي. بیا همدغه سې اقصا جومات به اول بنیاد ابراهیم خلیل ایښی و. نو د عراق پورې دغسې غواړي، عراق ته د اور کلي نه ابراهیم خلیل تلله، دا ټول وایي د منګه امپراتوري دغسې او ادا کوي. دلته اوس اسلامي مملکتونه که چېرې هوښیارېږي، اتحاد کوي، یو ځای کېږي، له دغه غمیزو ځان خلاصولی شي. بې غیره غنه دغه جګړه تحمیلي ده. دا که اوس وغواړي ایران باندې حمله وکړي، اول خو دا کار نه کوي. ایران ډېر زیرک دوی سره معاملې لري، په دې شرط هم له انګلیس سره، هم ناتو سره، هم امریکا، هم د خپل اسرائیل سره. خو بیا هم که چېرې غواړي دوی که جنګ پراخي، دا جګړه د بل چا په لاس کې مدیریت ده. که دوی مدیران سبا وغواړي جګړه جد په جد درول کېږي.
نو بنان دی کی جګړه د دوی په ګټه هم ده ځکه څومره چې قاطی او قیمتي راځي خو فابریکې او کارخانې د دوی دوی ګټه کوي که څومره وسته مصرفېږي دوی وسته خرڅېږي که څوک مړه کېږي خو دوی بیا هم وایي چې دنیا کې نفوس 4.5 میلیارده یې ګنجایش لري اوس 9 میلیارد ته نږدې سوی ده محیط زیست خراب سوی داسې داسې دوی هم دی کې کې په کوم فامل نه کوي څوک مړه کېږي درېمه دنیا خلک مړه کېږي مسلمان مړه کېږي بېګناه خلک مړه کېږي دوی په دې کې څه هغه لري دوی خدای دام نه کوي چې کوم بشر ده او دا اوس ګوره په د پي ټي ایم درې څلور نفره پرون د پنجاب پولیسو وویشتل کوم مطبوعه د دنیا پرې خبره وکړله پښتانه دي وایي څه مړه کېږي مړه دي سي د غزې خلک دي مسلمانان دي مړه کېږي مړه دي سي اما که یو نفر بل د دوی یهود مړ سي یا مثلا فلسطین مړ سي یا غربی مړ سي بیا دنیا ټولو هم د حقوق بشر بیا دلته مطرح کېږي هم بیا موازین ملل متحد بشره کېږي هم سر دې خواته بیا نو اعلامیه د حقوق بشر هم سپړل کېږي بیا ټولو څه تطبیقېږي خو دې ته خلک ګوري په خپله سترګو تر هغه چې دغه د اسلامي ملکونه 15 اویا هېوادونه چې بیا 22 هېوادونه چې عربي دي دغه دوی دغه دی سی سی او د ایپیک او د ګلف سیستم ټول دی جوړ کړی دی کلم دی په اجازه باندې استخراجي دی په اجازه خرڅېږي پیسې مرتبه چې په ډالر باندې خرڅوي نو بنان دا ټول د سپوچی دی و شاهزاده سعودي ته ګوره وای و دما په خپل ملک باندې اثر د خپل ملک ماته مهم ده زه نور څه کوم هلته بیا وایي چې انما المؤمنون اخوه فاسخ بین اخوای نو څنګه ته دوه فرقې چې اول جنګ کې تاته هم ده چې درېمه فرقه دی ورته سول ده په کې راسي فاسته د دې په منځ کې سوله جوړه کړه مګر دا خبرې بیا نشته خدای دې یو خیرتوب ده ځان ساتي ایران هم خیرتوب کوي بنان دې که دا هوښیار ملکونه ګټه پورته کوي چې هوښیار نه خو هغه ته وان کوي نو دغه جګړه پردی ده مدیریت پردی مارج صاحب بس دا دی چې که چیرې بنیامین نتنیاهو یو ځل بیا له دغه مکالمې وروسته اقدام او جرأت پیدا کړي چې یو ځل بیا په نورو هېوادونو باندې خپل وحشتونه زیات کړي فکر کوئ چې امریکا یو ځل بیا د دې حمایت کوي که څه هم تاسو ویل چې د اسرائیلو جګړه پردۍ جګړه ده بالکل ګورئ دا واک د نتنیاهو نه ده نه د نورو ده دا په دې باندې تحمیلېږي وخته موږ ګرځو که د دوی د خپل جوړښت تاریخي ته چې موږ راسو خو دا ډېر پخوانی تاریخ لري چې څنګه امپراتوري د عثمانیت دوی غوته له ړنګ کړي په 1916 کال کې دغه خپله دغه مارک سایکو او فرانک پیکو یو پروګرام په دې وخت کې جوړ کړ مګر دانفورد وینا په 1918 کال کې چې زه غواړم اسرائیل جوړ کړم د چارل بیا بافر سره څه وکړل چې اسرائیل باید جوړ کړي دوی ته به د امپراتوري ورکړي بیا وګورئ په پارسا کاکس په 2022 کال کې نقشه د عربي هېوادو جوړه کړله بلاخره اسرائیل جوړ سه په دې هدف باندې دلته به اسرائیل ته به یو لویه امپراتوري ورکړي دوی یې دا کوي چې اور یو کله ده په عراق کې له دغه جین ابراهیم خلا حرکت کړی تر دریای نیله پورې اسرائیل خپله د یعقوب علیه السلام دوم نوم ده هغه لمسی ده د اسحاق علیه السلام زوی ده بیا دوی وایي چې راغی مکې کې دلته په اجاز په دې جي کې مکه جوړه کړه دا هم وایي د موږ ده بیا د مسجد اول اقصی هم ابراهیم خلا بنیادي ښی ده د هغه ده داود علیه السلام یو رسلام خار جوړ کړی ده سلیمان علیه السلام دلته نور آبادیانې کړي نقشې د خار جوړ کړي دا به منطقه ټوله د موږ ده داسې یو ادعا کوي اسرائیلیان دغه بیا دوی دغه د تملود و که زهر و که روي دي دا یهودان له جورجیا او اسپانیا ټول کلته راوستله حکومت یې جوړ کړه دا یې دوی پروګرام برنامه ده وروسته بیا دلته مداخله وسوله دلته جي سي سي او ګالف یې جوړ کړه د دوی دغه تیلو سیستم غربیانو په لاس کې واخیسته حتی اجازه یې ورکړه تیل به څومره استخراجوي په ډالر به یې خرڅوي دا لیټ رد کړی دلته دا د ده په دې شاتنورنامي دي نتنیاهو که وغواړي جنګ نه کوم هغه اجازه نه لري اګه دا خبره ونه مني هغه سبا ته رئیس جمهور دا پیږي چې زما وطن ضعیفېږي زه نه لرم ګورئ دغه د د هر څه صلاحیت جو بایډن سره دی دا جنګ مدیریت له شرق او غرب سره ده دا روسیې د اسماعیل حنا په مرسته باندې دغه جګړه پیل په دې کس چې اوکراین جنګ جغرافیه ویسي دغه جنګ دا کار وس اما نن ورځ اسرائیل په فلسطین یا په غزواله باندې وحشتونه کوي ماشومان وژني ښځه وژني نر وژني سپینګرې وژني نړۍ هم یوازې پر دې باندې ټینګار کوي چې اسرائیلو ته په خپلو ویناو کې بد رد وایي او هیڅوک نشته چې ورته وایي
اسرائیل یا بنیامین نتنیاهو ته د څه پر بنسټ دغه کار کوي؟ ګورې دا پرون د پنجاب عسکرو پښتانه د پی ټی ایم سوله ایز لارون کوي مړی یې کړ وی وسره شهیدان یې کړ نړیوالو مطبوعاتو غږ کې وکړ پښتون د وایسانو ویل څه موال سوخ دی د غزې خلکو ته په همدې سترګه ګوري نه حقوق بشر نه لامیه تطبیقیږي نه موازی نه نړیوالو ته کتل کیږي نه مثلا مشهور د ملګرو ملتو ته کتل کېږي نه نور سازمانونه په دنیا کې د افي دي وکړه د نور دي حتی هغه جرایم د جګړې د کنوماسیون 1940 کال او د هغه پروتوکول وایو کال باندې څوک بحث نه کوي بارنکه یو پر بل څوک غیر نفر مړ شي بیا دا ټول موازین راځي اصول د بشر حقوق د دا دا خو یې دوی په لاس کې دا لوبه ده مدیران دوی مدیران کوي دوی ایران هم که وغواړي اول خو نه کوي ځکه ایران دوی سره معاملې لري هم له اسرائیل سره لري هم روس سره هم امریکا سره هم له انګرېز سره هوښیارتوب کوي دې جنګ کې هوښیار ملکتونه ګټه پورته کوي نور قرباني ورکوي نو بنا که چیرې وغواړي همدغسې واسطه هر څه نتنیاهو ته ورکوي په ایران به حمله کوي خو دا کار دوی دوره ډېر نه غځي اما نور فکر کوئ د سبا د دغه جګړې به څه شی وي زور ازمایښت د دوه ابر قدرتو ده د جغرافیه د جنګ له اوکراین له دغو سیمو نه هغه حریمونه چې د روسیې دي هغه نه راګرځول دلته دي په جګړه کې د زبرځواک هیوادو فایده ده که قاطي او قیمتي کې خو دوی فابریکې دي د دوی کارخانې دي دوی ګټه کوي که څومره چې مارکیټ ته وسته دوی خرڅوي لولې انګلیسي فکټریانې دوی په لاس کې دي دوی وسته که متحدینه مصرف کوي سبا دوی پرې خرڅوي نو که وایي چې نفر بل کې خو دوی وایي چې دنیا نفوس زیات سوی ده 4.5 میلیارده ګنجایش لري 9 میلیارد رسېدلی دوه برابره سوی ده راځي دا له کم کړو په یو ډول باندې دوی خپله خو له همدغنه مزیاته سبا چې جنګ وي امریکا څو څه پېښ څه شه امریکا همدغه جنګ و جګړه ته وهل دي او ټکول دي دغه معامله ده روانه کړې ولې په اسلامي ملکونو باندې مارج صاحب ولې په اسلامي ملکونو باندې د سترو قدرتونو ازمایښتونه ترسره کیږي او اسلامي نړۍ ورته ګوري چې اسلامي هیوادونه وګړي څه ډول د دغه جګړې قرباني کیږي د اسلامي هیوادو متاسفانه په ډېره خواشینه ده اوه 1522 عربي دي د دوی نظامونه بهرنیان جوړ کړي ما وخت یوازې وکړه چې دولت یا مملکت د بل چا په لاس جوړ سه د هغه اهداف موخو لپاره استعمالیږي هر یو څه جوړ سه دغه دا واړه واړه مملکتونه چې په 1900 او 1900 کې سره جدا یې کړل همغه د کاکاس نظریه وه ګوره هر یو جوړ کړی هر یو کې نظامي اډې دي همدا اوس 2500 عسکر د امریکا په سعودي کې نو شهزاده سعودي ونه ویل چې ماته سعودي مهم ده نور مهم نه دی اول ته وایي چې انما المؤمنون اخوة الفاسق بین اخوایکم بیا بل چې تا ته وایي چې دوه فرقې په منځ کې جنګ کې ته ورسه د هغوی منځ کې سوله وکړه نو دلته بیا څنګه دا خبره نه شي کولی ځکه دوی لاسپوچي د دوی کېنوسي ده خپله سعود کورنۍ راوسله په هغه وخت دی الله شمی او الرشید کورنۍ له منځه یووړه نجد او اجازه واخ سبجکټ سعودي جوګه په نسو بدر سم کال کې دا خو دوی د خوا جوړ سوي هر یو باندې د دوی ادې په کې پاتې نو دوی ځکه متاسفه او جنگ هم دله پر او که فکر کوي کام دا ډول اسلامي نړۍ چوپ پاتې شي که څه هم ایران ځینې توغندي و توغول فکر کوي چې اسرائیل به نور هم جرأت پیدا کوي او نور اسلامي هیوادونو ته به هم خپله د بریدونو پښه ورغځوي اسرائیل په خپل نه کې په اسرائیل دا تحمیلیږي ورته وایي دا کار به کوي ګوره کله کله چې ډېر فشار په نتنیاهو راځي بیا شفاني ته منډې وهي ځان یا پټوي یا په رښتیا یا په څه رقم مریض به وي یا به نه وي منتها دوی باندې تحمیلي دوی همدې ته جوړ شوي که سبا خبر ومنل نه دایره جمهور ده او دغسې اسرائیل په 1940 او 1940 کال کې جوړ شو همدغسې له منځه به تللی ځکه دا خو معامې دا یو وخت کوم چې جوړېده د شوروي د وخت تاثیراتو چې فلسطین په خپل جای پاتې شه کله مې وویل چې اور یو منطقه ده په عراق له دې نیولې تر دریا نیلو تر دا ټول تر سعودي تر مکې او دا سیمې عراق خو دا ټول وایي چې زموږ امپراتوري ده پروګرام همدا ده په اوږدمهال پروګرام کې دا پلي کوي دا بیا ډېر ضرر رسي اسلامي ملکو ته دین ته اسلام ته ځکه زه وایم چې دوی باید متحد شي دوی باید هوښیار شي دوی باید پوه شي دوی په نورو تارو باندې باید کار وکړي مننه قرباني د جنګ د پردوی نه شي ټول باید لاس سره یو کې ځان وژغوري کنه دا حالت چې ګورو دا جنگ سبا ته اردن ته ځي سبا ته سوریه ته راځي عراق ته راځي کراکرا دا وسی کوي ځکه ما وویل چې جنگ کې دوی ګټه ده د جنګ ښه میدان ته پیدا ده بس په همدغه دین او په دې مفکوره باندې خلک استعمالوه هغه زوراور رهبران چې بیا لږ دې خوغه ته کې هغه په یو ډول وزي بیا نور کېنوي نوې پروژې ورکول کېږي مننه دغه معامله روانه ده تر هغه چې خپله دوی ځان ته نجات ورنه کړي بل څوک نه شي ورکولی
ډیر زات منه کومار چوچو اخ منه کړي کور مو ده.